ويقين سقه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. دا شمشاد نړیوال رادیو تلویزیون قدر من لیدونکو د دینی لارښوونې د خبرونې مینوال، السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. خدای دې وکړي تر دې دمه روغ جوړ خوشحاله او د خپرونې سره اوسئ. قدرمنو لیدونکو، همدا شېبا دیني لارښوونې خپرونه تاسو د شمشاد نړیوال تلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ او همدارنګه له شمشاد راډیو څخه په ژوندۍ بڼه اورئ. محترم لیدونکو، زموږ د خپرونې نننۍ موضوع ده د لومړۍ او دوهمې لسیزې ترمنځ توپیر. دا چې د لومړۍ لسیزې اخري ورځ ده او سبا د دوهمې لسیزې لومړۍ ورځ پیلېږي، په دې به سره غږیږو چې د خپل منځ کې څومره توپیر دی، عبادت پکې فرق کوي کنه، په د کې دا چې تقوا مسلمان کې پیدا کیږي لومړی لسیزه، دوهمه دریمه په کومو کې تقوا مسلمان کې پیدا کیږي. دا چې دوهمه د مغفرت لسیزه او په مغفرت لسیزه کې بخنه کیږي، راځو دې ته چې څه شی بخل کیږي مسلمان ته، کوم ګناهونه کبیره صغیره پردی حق بخل کیږي کنه، او داسې نور. خو د خوشبختانه د دې پښتنو د ځوابولو لپاره سره په سټوډیو کې تل په سیر نن بیا هم محترم الحاج مولانا سمیع الله ریحان صاحب را سره د کور دی ودان وچ لزان سره لرو. قدرمن لیدونکو، تاسو هم کولای شئ همدا شی بل خپل خبرونه سره اړیکه ونیسئ، د خپلو پښتنو ځوابونه له قدرمن ریحان صاحب څخه ترلاسه کړئ. هغه محترم اوریدونکو چې همدا اوس د شمشاد راډیو اوري، کولای شئ موږ سره په دې شپه اړیکه ونیسئ. 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس. ریحان صاحب درته خراغ لاسم ستوري مشي هر کده مننه کوم. قدرمن سیرت صاحب، خدای دې خیر در. راځو خپلې خپرونې ته. هغه دا چې د لومړۍ او دوهمې لسیزې ترمنځ توپیر ریحان صاحب په دې رڼا واچوي، ځکه نن د لومړۍ لسیزې اخري ورځ ده. مهرباني. نحمدك يا من شرحت صدورنا بنور الايمان وشرفتنا ومن انت علينا بالهدايه والعرفان، والصلاه والسلام على محمد الشافي لامته يوم القيامه لاهل العصيان، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان محمدا عبده ورسوله المبعوث اخر زمان. اما بعد، سيادتي محترم، تاسو ته خپل ګرانو تخنیکی او نشراتی همکارانو ته په هیواد کې او د هیواد نه بهر ټولو درنو لیدونکو ته، خصوصا د شمشاد نړیوال تلویزیون د دینی برنامو شایقینو ته، خویندو ورونو ته سلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم. په افغانستان کې د دایمي صلح دراتلو په هیله باندې ستاسو سوال په جواب کې به قدرمن سیرت صاحب داسې ووایم چې د الہ العالمین جل جلاله د طرفه کامل احسانات دی، او د هغه د طرفه د رحمتونو نزول دی، او د مغفرت نزول دی، او د اور نه د خلاصې شپې ورځې دی. مسلمان ته پکار دی، مؤمن ته پکار دی چې کچری غواړي چې ګناهونه یې معاف شي، که غواړي چې ژوند او زندگی د اسلامي اصولو مطابق تیر شي، که غواړي چې د اسلامي اصولو سره سم ژوند تیر کړي، که غواړي چې الله العالمین جل جلاله رضا لاسته راوړي، نو څنګه چې په لومړۍ عشره کې چې د رحمت عشره ده، په دې کې خپل عبادتونه په کلکه او پوره میړانه او په ایمانداری سره سرته ورسول، په دې دویم عشره کې دیم همدغسې کلک او با استقامت او با انرژي اوسیږي چې تر څو پورې د الله العالمین رضا لاسته راوړي. قدرمن سیرت صاحب، تیره برنامه کې ما ته په دې باندې تقریبا یو څه خبرې سره کړې وې. د الہ العالمین جل جلاله طرفه که رحمت وي، که مغفرت وي، که جنت ته تلل وي، که د اور نه ازادېدل وي، دا ټول د خوشحالۍ خبر وي، او دا د مسلمان د پاره د ایمان د کلکېدو او په اسلامي عقیده باندې د مضبوط کېدلو او په اسلامي اساساتو ته د قدر او د احترام د لا پیاوړتیا د پاره او د زیاتوالي د پاره، لکه څنګه چې قرآن کریم کې راځي زادت هم ایمانه. نو په دې سره دغه ایمانونه نور لا مضبوطیږي او کلکېږي، او د دې اعمال په دې باندې ښکلې کېږي. نو ښه خبره ده چې الله پاک په خیر خیریت سره، اگر چې یو څه ستونزې مو درلودلې په ملک کې، په هیواد کې، د هیواد مینه چې ده مورنۍ مینه ده درلودلې، خو د هغې باوجود عشره لومړۍ لسیزه په ډېر ښه عباداتو باندې، د قرآن کریم په ختمونو باندې، ماښام د هر یو جومات نه، که ورکوټی جومات دی، که غټ جومات دی، د هغې نه د قرآن کریم د ختمونو د تلاوت اواز راځي، د دعاګانو، د جړاګانو، د فریادونو، د هغې اوازونه ترې راځي. نو دا د خوشبختۍ خبره ده، دا ښه خبره ده. خو بیا هم په خپلو ګرانو لیدونکو باندې غږ کوم چې کوشش وکړئ، لا ښه عبادت، لا ښې روژې، داسې مه کوئ چې د روژې نه ناامیدي اختیار کړئ چې بس دا د لس کې خیرې تیرې شولې او دا نورې به هم ډېرې زر تیرې شي، یا څوک وایي چې غره اوبر مې کړلې، یا څنګه تنګ وي. نو په دې روژې تنګېږئ مه، بلکې د الہ العالمین جل جلاله رحمت دی، او د دې وجې نه چې الہ العالمین رضا لاسته راوړو، کوشش وکړئ چې په
خطر کې سره د نور رژیم ونیسو او الله العالمین په دې کې رضا کو راځم توپیر ته به ولنډ اشاره وکړم ریحان صاحب کې خو توپیر ته راځو اړیکه لرو لنګرهار ډیر منتظر پاتې شته و خلاص السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فیصل استلمی مشی مہربانی پختنه وکي خیر السلام علیکم زما پختنه دا زمون کوتی کی هم جمعہ چتره او بل یو کو دغه کی ختم کیږي ما دا پختنه کول جناب مولوی ته چې پدې کی ز خلکو ختم کیږي چې جمعہ پته کی جمعہ ته اومي او لن هم مشکلات هم نه دې وخت کې زړه یو کی ختم کیږي د کور کی خو اورور اغه ولې خلک ولې په کور کې ختم کوي دومره خو تاسو معلومات یې کنه علت یې څه شی دی نن دا ولې امنیتي مشکلات هم نشه جنرال تیر څه او نور د دنیا هم شته ان دا برق هم شته ځینې وجه د برق مشکلات دي د ګرمۍ نشته دومره د به هم ور جدي بارے کې معلومات الله ته چایې په دغه کور کې ختم کیږي او کنه سمدا تاسو پوښتنه مو واخ سخ پرونه ګوره ریحان صاحب سره په دې اړه معلومات درکې مختم خو مننه ریحان صاحب راځو ته پیرته مهرباني تو پیر روزه ټوله فرض روزه ده دا ول رمضان نواخله تر اخره پوری څنګه چې د شمار ورځې دي دا ټوله فرض روزه دي په دې کې پښلمې کول روزه ماته کول په وخت کول نا وخت کول د ورځې استقامت کول دا خو بلا و مسلمه خبره ده د روزه د اکمال او د تکمیل لپاره د ضروری ده البته دوه نه فرق په دې کې موجود دي چې انسان په خوشحالي سره لومړی لسرزه د رمضان المبارک تیری کی نو د پدی باندې متقین او سیږي چاینده د شلو ورځو لپاره د تکړه شو د کلک شو ځکه چې هغه لومړی ورځ د پخ قوی مورال سره تیری کړل نو د اورپسې شلو ورځې به د لپاره یو څه اسانيږي وجه دا وی چې د انسان اعصاب د غشي عادت شي د انسان معده هم عادت شي او طبیعت هم دغه ولګي سره او د تند سره او د خپګان سره عادت شي طبعا روزه زور لري د سینې د ځین خلک وای روزه ډیر اسانه دغه ترشته اسانه چې ډیر لږ ډوډۍ د شپې پښلمې کې خوري او درې ور سره د مېدی ګولی خوري هغه تر سبانه وږي کې ټول ورځ په خوبونو تیر کی د خو اچانه پښتنه کې ټول ورځ په کار کوي یو سړی منډي وای کار لري روزګار لري وظیفه لري د سر مرته ګرځي ته ډېر مار نه پښتنه کوي روزه سخت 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 ده کنه نو د دې لپاره دوه نه فرق د لري چې سړی یو د خوشحالي په یوې پوړې نه بلې پوړې ته ورسېده یاد مثال په ډول باندې لکه څنګه چې راځي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د الٰه العالمین جل جلاله د دربار نه د روزي پراتلو باندې با ډیر خزیر به صحابه کرامو تور کول خوشاله به کولې عائشه بي وای چې د یوې ورځې نه د بلې تیرې دو سره به محمد رسول الله په عبادت کې کله کېده نو توپیر هم دا دی چې د لومړی اشاره نه باید په دویم اشاره کې موږ ډیر کله کوسو د دویم نه به په دریمه کې ډیر کله کوسی مننه رحمن صاحب اوس راځي ته دا چې رحمت لسیزه لومړی لسیزه لومړی اشاره چې نن لسمه ده او کې اخیری ورځ ده پای ته رسیدونکې ده او سبا دوهم لسیزه د مغفرت لسیزه شروع کیږي د چې د مغفرت لسیزه یعنی د بخښنې لسیزه د ګناهونو د بخښنې په دې کې کوم ګناهونه مسلمان ته بخل کیږي مسلمان هغه ګناهونه چې د کړې وي لکه څنګه چې حدیث پاک کې راځي چې انسان د ګناه نه داسې پاکيږي لکه د مور نه چې پیدا ده نو دې نه صغیره او کبیره ګناهونه دواړه مراد دي بدلته توبه شرط تر سره لازمی ده ځکه علما وايي خصوصا د تصوف علما هغه علما چې اهل تصوف دي هغه وايي چې د روزي پراتلو سره مسلمان باید وي چې الهي څمې چې کړي دي راته معاف کړي د روزي د نیولو توفیق را ترا کې ګناه مې را معاف نو دې کبیره ګناهونه هم د دې سره معاف کیږي ځکه چې د ګناه نه په دې سره بیا پاکيږي بل علماء وای چې کبیره گناهونه اور باندې اتوماتیک زکه معاف کیږي یو پردی حق اور باندې نه معاف کیږي یو چانه چا پیسې نیولې وي یو چانه ازمکه نیولې وي یا د یو چا خزه کې نیولې وي دا د ظلم وي چې هغه نه جبرانیدون کوي اخې باندې په توبه نه خلاصي کیږي ځکه هغه کې د بند حق موجود د دین علی و نور ک انسان المنزونته نه قضا شوی وي یا نور غیبت کړی وی یا دروغ ویلی وی طبعا انسان کمزور دی دا ټول ورته پروژه باندې معاف کیږي خو په دې شرط سره چې دی روزه لکه څنګه چې حدیث کې راځي من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه دلته علما ما تقدم من ذنبه کې اشاره کوي چې دین ټول ګناهونه مراد ټول ذنوب دین مراد ځکه وی لا تقنطوا من رحمت الله ان الله يغفر الذنوب جميعا الله به ټول ګناهونه درته معاف کی دا الله د رحمت نه منه امید کیږي نو امید ما کوي ولته ټول ګناهونه په دې سره معاف کیږي خو شرط په کې دا دی چې روزه ایمانن نیولې وي روزه به حیثیت روزه نیولې وي د مجبورۍ له مخې نه نیولې اها به حیثیت امر الهی امر قرآنی
او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د عمل او د فعل مطابق نیولې وي. نه په دې معنی باندې چې زه مجبور یم باید روژه ونیسم، وه مجبور یم د الله فرض حکم دی خو په شوق یې نیسم، په مینه یې نیسم، صحیح ده، د ایمان د تازګۍ دپاره یې نیسم، د ګناه د معاف کېدو دپاره نیسم. نو که په دغسې حالت کې نیولې وي الله یې ټول ګناهونه معاف کړي. مننه ریحان صاحب. اړیکه لرو له کندوز نه. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غږ اورئ؟ بله. مهرباني پوښتنه وکړئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زه یثرب یم د کندوز نه خبرې کوم. د زکات لپاره مې سوال کولی. مهرباني. یو جنۍ دی، د پلار په کور کې دی، پلار یې نشته او د ورور په کور کې دی، او ورور یې دومره پیسې نه لري، خو په دې جنۍ کې زکات کیږي که نه کیږي؟ دغه جنۍ پیسې لري که نه لري؟ نه لري پیسې، پیسې شی نه لري، ورور هم پیسې نه لري. یو خورې زکات دی، یو راتلونکی صدقه فطر ده. تاسو زکات خیوئ، صدقه فطر خیوئ؟ نه زکات وایم، زکات. سمه ده. ستاسو پوښتنه موږ وخت خپرونه ګوره. ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکړي. موږ ته مخه ریحان صاحب راځو. دا چې د روژې په نیولو په مسلمان کې تقوا پیدا کیږي، تقوا پکې راځي، الله مو چې تاسو کې تقوا پیدا شي. اوس یو مسلمان مثال ټولو دیش روزی پوره کړي، څنګه پوهېدی شي چې ما کې تقوا پیدا شوی؟ یو مسلمانان څنګه پوهېدی شي؟ روژه د انسان په اعمالو کې انقلابي بدلون راولي، د انسان په بدن کې انقلابي بدلون راولي، د انسان په تیر ژوند باندې خفګان وي، آینده ژوند لپاره په هغه کې ډېر تغییر راولي. تاسو وګورئ، پیغمبر علیه السلام فرمایي که په یو چا باندې رمضان المبارک تیر شي، د هغه ګناهونه معاف نه شي. یعنی هغه روژې صحیح ونیسي، منځونه صحیح ونه کړي، تلاوتونه ونه کړي، توبه ونه باسي، روژه ماته چاته ورنه کړي، یو ګزموز یې تینه جوړ وي، نه په خپله باندې څه ګټه لري، د ځان دپاره نه د بل دپاره ګټه لري. دغه انسان باندې که رمضان المبارک روژې تیر شي، واقع دا دی چې د ګناه په دې کې نه معاف کیږي. جبریل علیه السلام خیرا کوي چې الله دې هلاک کړي، ګران پیغمبر محمد رسول الله ورباندې امین وای. او بل هلاکت دی د هغه سړي دپاره چې د رمضان المبارک میاشت ورباندې تیره شي او د ګناه په هغې کې معاف نه شي. ولې؟ ځکه لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړله، انسان په بدن کې او د انسان په اعمالو کې تبدیل راشي. سړی فکر وکړي، یا الهي ما څونه منځونه قضا کړي دي. وګورئ، ځینې خلک وایي په روژه کې بلمازان په منځ راځي. دا ډېره ښه خبره ده. قدر منځ راځي بلمازه خلک دې په منځ راشي، د لاس نه د مړز زرک چرګ او بدنیتی دا د ختمه کې لاس کې تسبیح را پیدا کړي، نسوار او سیګرټ او چرس او پیندې خطا کې تسبیح دې په لاس کې. الحمدلله همدا سې چې جمعتونو ته لاړ شه، د شپې ډېر ډک وي، جمعتونو ته ډېر ځي، منځونو ته ډېر ځي، د علماو سره ډېر کینی. دا په خپل باندې یو تبدیلی ده. د مثال په ډول باندې زه دا ویل شم، قدرمن سیرت صاحب، چې یو څوک د شپې د په یو جمعات ته لاړ شي، د روژې نه وړاندې که دی تللی وي، یو جمعات یې کتلی وي، په جمعات کې شاید خلک کم وي، خو البته که دی کله ولاړ شي او دی په رمضان کې جمعات وګوري، هلته جمع وګوري، هلته خلک وګوري، د سپینګیرو نه به ځوانان ډېر وګوري. نو دا په خپله باندې یو مثبت ته قدم دی، مثبت طرف ته تګ دی، مثبت انقلاب دی د دې په ژوند او دوی په زندګۍ کې. نو سړی په خپله په ځان باندې پوهېږي چې ما اوسه پورې منځونه قضا کېدل، روژه کې نه قضا کوم، تلاوت به مې نه کوم، تلاوت کوم، جمع ته به نه تلمه، جمع ته ځمه، ټوله ورځ به مې حرام او حلال نه کتل، خو اوس روژه مې نیولې ده، پخوا به مې نه ژړل، اوس روژه ماتې کې ژاړم. دا په خپله د انسان په زندګۍ کې یو داسې انقلاب دی، یو داسې راتګ دی چې سړی په دې باندې فیصله کولی شي چې زه جنت ته ځمه. ځکه ځینې منمه چې خاتمې چې دي دا مستوري دي، ان الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الانهار. الله العالمین په کرات و مراتو په قرآن کریم کې فرمایلی دي چې هغه څوک چې ایمان راوړی او نیک عمل کړی دی، د خلک به جنت ته ځي. نو روژه دار چې جنت ته ځي، د هغې وجه دا ده چې روژې نیولي. مننه ریحان صاحب. بیا هم له اماراتو نه اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام ورحمت الله. ورور السلام شیخ پرونی ته مهرباني پوښتنه وکړئ. مولوی صاحب دلته مصر یو یندوزه زیواله ده. ښه. دا څلور پنځه میاشتې کېږي مصر ټیکاله پیوځي خوري، مختر زار وغلا، زه سره مې څه وکړو؟ دا دلته تاسو سره اوسېږي، ستاسو همداسې انډیوال دی، تاسو سره په اتاق کې اوسېږي، ستاسو اشپز دی، څه شی دی؟ بس مصر رواج ور کوټا کې اوسېږي، دیواره بیوله دی، دیوې زیوله دی. سمه ده. ستاسو پوښتنه موږ واخیسته. بله پوښتنه خو نه لرئ؟ پرونه ګوره، ریحان صاحب راسره دی، په دې اړه معلومات درکوي. مخې ته مخه ریحان صاحب، دې کې خو شک نشته، اوس ټول جوماتونه مثال ډک دي د خلکو نه،
خلکو کې تقوا او پرهیزګاری راغلې ده، زتر سپینګرو ځوانان ډیر دي په مساجدو کې. څنګه کېدای شي چې له وړکو اختر نه وروسته هم دغه عمل د مسلمان په وجود کې پاتې شي؟ ډېر اساسي پوښتنه ده وکړه سیرت صاحب، بیخي اساسي ټکی ته دې اشاره وکړله. هغه په دې معنی باندې چې هغه وخت کې به زموږ روژهدار جنتیان وي، د ریان دروازې نه به جنت ته داخلېږي، روژې بیا قبولې وي چې منځونه بیا قضا نه کړي. یعنی روژه تعهد دی د رب ذوالجلال سره، همدې عمل ته ادامه ورکړي. بلې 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 بلې، دا تعهد دی د رب ذوالجلال سره. خدای وایي ګناه دې معاف کوم بیا بیا نه کړي. بنده به وایي خدای په ګناه پښیمانه یم بیا نه کړو، فکر دی خدای پاک حرامونه بیزاره ما بیا بیا نه کړو، صحیح شو. خدای روژې مې درته ونیولې، ټول کال کې توفیق راکړي. علامه اشرف علي تهانوي رحمه الله او مولانا محمد عمر پالنپوری رحمه الله د دواړو لیکلي دي، اوایي زمونږ د ژوند ستره لاسته راوړنه یا چې موږ په هغې باندې کمپاین کړی دی یا موږ کتلی ده، یو چا چې روژې کلکې نیولې دي او منځونه یې نه دي قضا کړي، هغه بیا ټول عمر دپاره نیک واقع شوی دی. هغه سړی ټول عمر دپاره نیک واقع شوی. خدای دې وکړي چې د چا په روژو کې خلل نه وي، د چا په لمنځونو کې خلل نه وي، نو دی باید ټول عمر دغسې ژوند او دغسې زندګۍ ته ادامه ورکړي. دا به یې د دپاره د کامیابۍ لار وي. او که چیرې خدای مکه خدای مکه د اختر په شپه باندې بیرته ګډیږي، د اختر په شپه باندې شرابونه څکي، د اختر په ورځ باندې مانځنه خبر نه وي، نو دغې خلکو خو بیا روژې ونیولې خو ګټه ورته په لاس ورنغلله. پیغمبر علیه السلام فرمایي، وایي ډېر ځل یو سړی ټوله شپه ودرېږي عبادت وکړي، ټوله شپه ودرېږي لمنځونه وکړي او دسونه وکړي، د بسترې نه لرې وي، سحر ورته هېڅ ثواب نه ورکول کېږي مګر بی خوبي. یو سړی ټوله ورځ روژه ونیسي، ماښام ورته هېڅ ثواب نه ورکول کېږي مګر لږ او تنده. صحابه کرام عرض کوي چې دا به څوک وي؟ ګران پیغمبر ورته فرمایي چې د دین ریاکار مراد دی. هغه څوک مراد دی چې د ریا دپاره منځونه کوي او د ریا دپاره روژې نیسي. نو روژې نیول د الله د رضا دپاره، منځونه کول د الله د رضا دپاره، او دې ته ادامه ورکول. زه په خپلو ځوانانو باندې غږ کوم که غواړئ چې افغانستان ښکلی وګورئ، افغانستان جوړ وګورئ، د افغانستان اقتصاد مضبوط وګورئ، تعلیم دلته مضبوط وګورئ، تربګنۍ ختمې وي او تمامیت اردوی د افغانستان خوندي وساتل شي، لکه څنګه چې مو دا روژې نیولې دي، دغسې کلک تعهد د خپل ملک د جوړولو لپاره وکړي. خو دا ملک د دین نه غیر په بل څه نه جوړېږي، نه جوړېږي. بلې، د جمعات نه بغیر په بل څه نه جوړېږي، د قران نه بغیر په بل څه نه جوړېږي، اسلامي اوامرو نه غیر په بل څه نه جوړېږي. اسلام درته ورورولي، کله چې د اسلام ومنه بیا به منافقت نه وي، کله چې د اسلام ومنه بیا به جنگ نه وي، کله چې د اسلام عملي ومنه، یو په خدای منه زبانی منل، عملي دی ومنه، بیا به تربګنۍ نه وي، بیا به دښمنۍ نه وي، بیا به رشوت نه وي، بیا به سود نه وي، بیا به غصب نه وي، بیا به قتل نه وي، بیا به زنا نه وي، بیا به لواطت نه وي، بیا به شراب نه وي، او بیا به د جواری اډې نه وي، بیا به د مواد مخدر تجارت نه وي. بلکې چې سړی اسلام به حیثیت عملي توګه باندې ومني، نو دغه انسانان به کامیابي او دا به پرمختللي وي. صحابه کرام د ګران پیغمبر ملګري، هغې ولې بل مشالونه وو؟ رضی الله عنهم و رضوا عنه، الله وایي زه ترې راضي یم، دوی درانه راضي شي. اصحابي کالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم، ولې ولې اتفاق موجود و، ولې مدینه منوره مکه مکرمه کې ولې امن دی، امن زندگی ده. وجه دا ده چې هغې خلکو زبانی ایمان سره سره عملی ایمان درلوده، او عملی ایمان دې ته وایي چې سړی په ټول عمر کې د ګناه نه ځان وساتي. مننه ریحان صاحب، اړیکه لرو، اړیکه اخلو. السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام. ستړي مو شیخ پام ریحان ریحان تم سلام. او ما ریحان ته پوښتنه وکړه چې ما په مد کې ګولې تیر کړې ده، د جولې مې شې و ده الک او جولې و بیا لکه مې شو به وېرې دم شاته مد کې مې ګولې تیر کړې په فیزرو کالو د پارا و چې مریضي وشي، نو دوه میاشتې درې میاشتې دغه نښې مریضي مې روانه وي چې پروژه راشي، دغه نه مخکې ښه چې پروژه راشي. پنځلس ورځې یې کړمه، شپاړس ورځې یې کړمه، درېحان مې دا دغه ده چې ما ته کې مشوره راکړي. سمه ده. هغه پوښتنه مې دا ده چې دغه د تخلص نه روژه خو لرې وه سفر باندې پېښور ته، او ما ورته کړه چې دغه دی دا روژه بل خو چانه پوښتنه وکړه چې روژه خورې بیا چې روژه خورې بیا بېرته یې ونیسه، لکه هغه ته خورې نه ده نیولې، زه ورته وایم چې ونیسه، خو دا کله معدې تکلیف وي، کله اسپیس وځي، کله ګردې خوږېږي، او نن ورځې پورې جوړ نه دی، اوس لکه بېرته یې ونیسي که نه دغه یې ورکړي. نه نه، اوس فرضي نه نیسي، فرضي ولې نه نیسي؟ دا خو نیسي، ولې نه نیسي؟ که نه هغه شپه مونځ او داسې کې دوی تکړه دی چې سم دغه کې خو بس
خوب دلیل رو دادی آره نوسم پاتی دا دیش نیست خواهی یا ورده مشکل داد سمت استاد سو پختن امروز واقع است خوره دواره پختن یک پرایون اگر رهان سه پدیارا معلومان درکی رهان سه برازو نزدیک خور پختن و دام دینه پل کور دنور لیدون کم دیوال چی پمط کی می گلای تیرا کرده پینزه کارا چی داوالد دم خنی ویده پاره خوبیه چی دیتا ما تا مریزی ودی را پیدا کی یا وام دو میشته و دری میشته پینزلا سروجی می خورم دشل روجی می خورم مهربانی شرط سنانا دو قسم مریزی لری یا هاگ مریزی دچه دا اولاد پیدا کیدون و روز تو رازی زمان فقهای نفاس بوله نفاس ورتوای نفاس کلا چه دیو خزی اولاد پیداشی او دا ناپاکوی نو دا دی زیاد مودا چلوی خورزی دا کم مودا حد نلری چنگا که چلوی خطور رازو پوری وی نجریان در لودا نو روزم نشی نیوله منزم نشی کوله میرسر صحبتم نشی کوله تلاوت هم نشی کوله سما دا؟ بله کله چې څلويختم او ورځ پوره شو بیا هم وینه روانه وه نو د هغې نه بعد به دا لامبې پاکې جامې به اغوندي لمنځونو ته به مې دامه ورکوي روژې به هم خپلې نیسي دا بیا نفاس نه دی استحاضه ده او که چېرته په پنځلسو په شل په لسو ورځو باندې مریضي ودرېدله جامې پاکې شولې نو د هغې نه وروستو دا د دې نفاس حسابېږي دا د اولاد د پیدا کېدو نه وروستو دوهم مرض د ښځو د حیض په نوم باندې یادېږي حیض میاشتینه ناروغی ورته وای میاشتینه ناروغی په خزو باندې چرازی په میاش کې تاریخونه خو مختلف دي د هر بیبی داسینه چې په یو معین بلکې د حیض کم موده درې ورځې ده زیات موده لس ورځې ده حیض د درې ورځو نه کم نه ده او د لس ورځو نه زیات نه ده کله ناکله وی خزې باندې اکدم وینه را ماتیږي دا حیض نه حسابېږي ممکن نور تکلیف وي انسان کمزور دی بل تکلیف پکې وي میاشتنۍ ناروغۍ په هغه صورت کې ګډوډېږي لکه د خور چې ورته اشاره وکړه چې ما ګولۍ خوړلې صحیح ده دوا دې استعمال کړې اوس ستا دپاره حکم څه دی مشخصا ستا دپاره حکم دا دی چې ستا مریضي د لسو ورځو نه زیاته نه حسابېږي د لسو ورځو نه بعد به ته خپل منځونو روژو ته ادامه ورکړې تر لسو ورځو پورې به ستا مریضي حسابېږي مننه ریحان صاحب د لنډې دمې وخت دی قدرمن لیدونکو لنډه دمه لرو چېرته مزې له خپرونې سره اوسئ طلع النور المبين نور خير المرسلين نور أمن وسلام نور حق ويقين ساقه الله تعالى قدر من لدنكو بيهان فراوني تخرار لي رحان سر عزو الجميلي دوائمي پختني تغيل چي دو خاون روجا خوال اللي داو خود ډیر تکلیفونه مو ویلی ورته یو ورځ خوړل دی لومړی پښتنه کې به دوه خبرې زیات کوم دویم به جواب وکړم که تاسو اجازه ورکړئ قدرمن سیرت سره نو میاشتنۍ ناروغي لس ورځو پورې ناروغي حسابېږي خو کچیرې د دې دوایي د استعمال نه وړاندې ستا مریضي درې ورځې وه یا پنځه ورځې وه او د دې دوایي سره دا ستونزه پیدا شوې عاجل د یوې متخصصې ډاکټرې سره تا لارو کوڅو کې چې قابلګانې مابلګانې ناستې د دوی سره نه یو متخصصې ډاکټرې سره مشوره وکړه چې تر څو ستا د صحت په اړه باندې هغه تا سره مشوره وکړي او صحیح دوا درته درکړي چې ستا مشکل په دې باندې حل شي ځکه دغسې حالاتو کې سړی مونځ نه هم پاتې وي د روژې نه هم پاتې وي او نور تکالیف هم انسان ته پیدا کیږي د دې دپاره ضروري دا ده چې خویندې باید په دې باندې پوه شي موږ چې وایو اسلام چې وایي چې دغو نه علم فرض دی په نر او په ښځه باندې چې هغه خپل څلوري ساعته زندګي ورباندې تیره کړي هغې نه د علمي دین علم مراد دی د پوهنتون جلکۍ د ځان دپاره دلیل جوړوي د کورسونو د انګلیسي د کولو لپاره جلکۍ ځان لپاره دلیل جوړوي دا شیشه کو غوندي وګدو د نوکانې چې پریخي د ځان ته دلیل جوړوي وای علم په نرو د تخو علم نه ودا کسب دی علم دغه دی چې کم اس کم تحیز پیژنې نفاس پیژنې خدانت پیژنې رضاعت پیژنې د دماشوم حقوق پیژنې د میړه حقوق پیژنې نو ټول خوندي باید دغه نه اسلامي دین ته لاسرسي ولري اوس دای کی چې د چلي ساته زندگی پیټره کې کني د شمشاد تلویزیون کومه برنامه چې دی باید په لکه څنګه چې په مینا باندې ګورئ دا تعقیب کوي تر څو پورې د خپل د دین ټول مسائل چې تاسو ته وړاندې کیږي دا د دې تلویزیون د لارې نه دی جواب ځان د پاره حاصل کړي چې په دې باندې لکونه او به حساب به کتابه خلک ګوا دي چې دې لارې نه ډیر څه زده کړي دي دویمه پښتنه ته راځم دویمه پښتنه ده تاسو وګورئ خو دویمه پښتنه د بل شوې وړي کې اخلو منتظر پاتې مهرباني وکړئ السلام علیکم ورحمت الله زموږه غوړی مهرباني وعلیکم السلام مهرباني پوښتنه وکړئ خوري د ډیر انتظار اوسه بیا هم اړیکه قطع شو
الحمدلله د خور دویم پښتنه دومره پښتنه ادا ده چې تا په خپل باندې فیصله وکړه و دی ویل چې میړه دی فرض روجی نه سي دا سه لګ لګ تکلیف خور چاته وي کله سړی په ګرده لګ درد راغلی او کله په معده لګ درد راغلی او کله په کولمو درد راغلی دا مسائل خو وي تبا نه موجود وي په انسان کې څنګه چې فورا د رمضان المبارک روژې خلاصې شي اختر تیر شي میړه ته دی وایا چې دغې روژې قضایي راوړي په فدیه باندې نه خلاصېږي په فدیه باندې نه خلاصېږي فدیه د هغه چا دپاره توصیه کیږي چې مرض دوامدار وي فرضي روژې نشي نیولی کولی شي هغه فدیه ورکړي سړی عمر داسې ځای ته رسېدلی چې روژې نشي نیولی کولی شي فدیه ورکړي داسې مریضي ده چې ټول عمر په کټ باندې پروت دی بار دی د خلکو په اوږو باندې هغه به فدیه ورکړي او دا چې روغ جوړه فدیه نشي ورکولی څنګه چې د میاشتنۍ ناروغۍ فدیه ښځې نشي ورکولی د نفاس فدیه ښځې نشي ورکولی نو قضایي به راوړي دغسې نارینه که په سفر کې روژه وخوري یا یې د مریضۍ په حالت کې وخوري مریض سي سخت نو دا به قضایي راوړي په فدیه باندې نه خلاصېږي فلهذا ستا خاوند به د روژې قضایي راوړي د اختر نه بعد مننه رحان صاحب لومړی پوښتنه د بل یو خور چې په شخصي ټلیفوني اړیکه نیولې وه پوښتنه داسې وه ویل چې ښځه د سر مسه باید څنګه وکړي په اوداسه کې د نارینه وغوندې که نه ښځه خو چې اودس کوي طبعا په کور کې کوي په پټځي کې کوي په داسې ځای کې کوي چې بل هلته څوک وي نه مسحه لکه څنګه چې نارینه مسه کوي ښځه به همهغسې مسه کوي د سر څلورمه حصه مسحه فرض ده وامسحو برؤوسکم دا فرض ده نو کله چې فرض ده په نارینه او په زنانه په دواړو باندې فرض کولای شي چې په یو لاس باندې ټیکری ونیسي او یو لاس باندې سر مسه کړي یعنی د ټیکري لرې کېدو دپاره ضرورت نشته دی نارینه شاید په سر باندې خولۍ وي پټکې وي لرې کړي صحیح ده لرې کړي وکړي او زنانه کولی شي په یو لاس باندې مسه وکړي ځکه چې په سر باندې لاس کش کوي نو څلورمې حصې نه زیاته حصې راځي قدرمن سي راځي د لاس لاندې ټیکری به هم په سر پاتې شي او مسه به هم وشي مننه د دې خور بله پوښتنه دا وي زنانه که چېرته غسل کوي په روژه کې یا غیر د روژې نه دغه غړغړه کول او د پوزې دا تریخوالی دا په کې لازمي دي که نه ګورئ یو داسې وي چې فرض وي فرض د پوزې تریخوالی فرض نه دی او د ستونې لمدوالی هم فرض نه دی دا په غسل کې شی دي د خولې وینځل دي د پوزې وینځل دي د ټول بدن وینځل دي د خولې وینځل په دې معنی چې دننه وری دا پاک شي د پوزې وینځل په دې معنی چې استنشاق ورته وایي ښه خبره دا ده تقوا دا ده چې سړی غرغړې وکړي او سړی پوزه ورباندې ترخه کړي خو بدای صنایع والا چې د احنافو د فقه یو مضبوط ملا دی هغه وایي چې دا لازمي نه دی لکه دا څونه چې د خلکو تینه به باو جوړ کړی دی چې وایي حتما غرغړې وکړي او حتما پوزه کې اوبه کش کړي چې دا ستاسو تین کې د پوزې چې وي دا ترخه شي البته سنت طریقه د استحبابي موضوع ده که چا وکړل ډېر ښه دی خو په روژه کې اصلا دا امکان نه لري ځکه که په روژه کې دا وشو روژه ورسره باطلېږي روژه ورسره خرابېږي دې دپاره چې غسل یې وکړه که استنشاق او خولې یې وینځله مزمزه استنشاق یې وکړه او تین کې یې ترخه نه کړل ځکه ضرور نه دي چې ترخېږي بیا د روژه ماتې نه بعد یې ترخه کول لازمي نه دي غسل یې شوی دی مشکل نه لري مننه ریحان صاحب بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمتالله زموږه غوري السلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني خوره پښتنه وکړئ مې کوي تاسو ک سره یو ضرورې لکه مېشتنه مې دي او دا څنګه ورځ نه دي شي او وصولو کې او بیا په مېدې دي شي او دې روزه نیولې دې حکم څه دی سمه ده روزه قضایی ده راوړي کوڅنګ سمه ده یعنی او روزه صحیح ده صحیح ده تاسو پښتنه موږ سره خبرونه ګوره ریحان صاحب په دې معلومات درکې ریحان صاحب راځو دې خو پښتنه ما خو په دې تفصیلي خبرې وکړلې خو نه پوهیږم شاید خور برنامه سره روستو وصل شوی برنامه ما په دې باندې پوره تفصیلی بحث ولره د وقفې نه وړاندې د وقفې نه وروستو میاشتنی ناروغي خزي ته خپل معلومیږي چې عادت څو ورځې دی 15 دی 20 دی 8 دی 9 دی 10 دی څلور دی که د عادت نه واوړي دا روژه ونیسي عادت نه واوړي به روژه نیسي بیا خو هغه مرض کې نه حسابېږي قدر من سیره صاحب هغه استحاضه ده هغه حیض نه دی هغه میاشتنی ناروغي نه ده بلکې هغه استحاضه ده خو که چیرته 15 ورځو پورې وینه راغله یا شپږ ورځو پورې راغله یا وینه همداسې جریان لري او د دې عدت 15 ورځې و ټول عمر 15 ورځې بعد جامې ختمېدې پاکېدلې او بیا هم وینې همغسې جریان و رنګ هم د وینې و نو بیا به تر لسو ورځو پورې انتظار کوي روژه به نه نیسي چې کله لس ورځې پوره شوې که بیا هم وینه روانه وه بیا به لامبي کالي به بدلوي خپل لمونځ به کوي روژې به نیسي او دا بیا په حیض کې نه حسابېږي په دغه صورت کې لکه خور چې ورته اشاره وکړله 15 ورځې ناروغي راغله ودرېده شپږمه ورځ باندې وچه وه روژه یې ونیوله په اومه ورځ باندې بیا ناروغي راغله
بیا یو ورشتہ په وقفې سره په وقفې سره کله چې وقفې حالت سره راځي او رنگ هم دوینې به علما وچ د حیز حسابي د حیز کله چې حیز په داسې حالاتو کې بیا روزه نه نیسي مننه فیصل ننګرهار نړۍ کې نو پښتنه د سوره هم څه زمون کوڅه کې جمعات شته امنیتی مشکل هم نشته خو دغلته به څوبي په کور کې تراوی او ختم کوي جواز لري پروانه لري کولای شي په کور کې سړی خه خدا و چې په جمعات کې کړی وي خو په کور کې ختم او تراوی کول یو ګټه به بلوي کې چې د کور زنانه چې زمونږ په مساجدو کې د زنانه و لپاره سهولت نشته دی نو هغه زنانه به په کور کې ختم وکړي او هغې به تراوی وکړي د دې خپلو نارینهو سره نو که دغې ګټې ته سړی وګوري په کور کې ختم هم کېږي او تراوی هم کېږي مننه ریحان صاحب بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله فریدونه زموږ غواړی و علیکم و علیکم السلام ستړی مې شیخ پروانه ته مهرباني پښتنه وکړئ السلام علیکم وعلیکم السلام زموږ پښتنه دا د خپل مریضي ان پروژه کې او سات روزمات نه پاتې او ځان لري راشي و دا د روزه کې دی او کنه سلام ده ستاسو پښتنه موږ وخت خبرونه ګوره هم دا اوس په امنی باندې ریحان صاحب رڼا چوله خبرونه ګوره ریحان صاحب را سره دې په دې اړه معلومات درکړي ریحان صاحب مهرباني وکړه یوه زنانه روژه وي او سات نیم سات روژه مات ته پاتې او بیا په مریضي راشي روژه وشو روژه نه روژه نه کیږي روژه نه ده شوې اجر شته خو روژه نه ده شوې د روژې قضیه ور باندې شته مننه یثرب کندوز نړۍ کوي له پښتنه دا وایي چې چیرته یو جلی وي او ورور سره اوسېږي او دا څه ونه لري او ورور هم څه ونه لري دغه پښتنه وه چې زکات پکېږي کنه یعنی مونږ لمړی د دې پښتنه دغه واغسته چې یعنی دا زکات باید ورکی کنه خو فکر کوم د دې پښتنه دار چې بل څوک دې ته زکات ورکول شي بله بله زکات ورکول کو زکات کیږي ور باندې زکات ورکول شي افضل زکات هم دې چې دې ته ورکړي شي صدقه فتنه ورکول شي زکات هم ورکول شي یعنی هم خورته هم ورورته بله بله دوړته مننه برکت خان امارات وړي کني ولول هم څه پښتنه داسې چې مونږ سره دلته هندو سیږي انډی والده کار کوي روزم دا اتمی د سره پروګراماتي کوم کینی د سره خوراک څخه څنګه ده خوراک څخه کیندو سره کیږي په دې کې ستونزه نشته ده چې تاسو د ډیری ملګری ده تاسو ور سره خوراک څخه کوي هغه در سره هم کولای شي تاسو هم کولای شي یو مسله دا ده چې دا سه شی رانه وړي کوم ورځ باندې چې هغه حلال ګڼي او موږ تاسو ته په شریعت کې حرام دي بل پروژه کې هغه کولای شي چې خپل ډوډۍ خوړلو ته خپل چیسکلو ته ادامه ورکړي تاسو د هغې ممانعت مه کوئ هغه د ستاسې د روژې ممانعت نه کوي انډیوالي خپله جریان ولري په دې کې مخالفت او جنجال مه کوئ مننه ریحان صاحب بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام ورور اسلامي شیخ پروانې ته مهرباني پوښتنه وکړئ پوښتنه زموږ دا وه چې دغه نیت ویل د لمانځه دا ژبه ویل په کار دي که نه په ژبه ویل په کار دي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په عربو هغې څه رقم ویل او مولوي صاحب نه دغه پوښتنه ده دا یو پښتنه بل بس همدغه پښتنه ده که په عربي کښې ویل یا په عربو کومه شی ویلې ده کوم وخت سمه ده خپرونه ګوره ریحان صاحب را سره دی په دې اړه معلومات درکوي ریحان صاحب راځو شګوفې اړیکه نیولې وه پوښتنه دا وایي د سترګو عملیات مې کړي دي او ډاکټر راته ویلي چې درې وخته به چکک پکې اچي دا څه وکړم دې سره روژه وخورم که نه سترګو چکک نه روژه مه خوره د سترګو په چکک باندې روژه نه ماتېږي ته کولای شي چې په سترګو کې چکک واچوې او روژه دې وساتې خپل روژه دې ونه خورې که نور تکلیف ورسره نه لرې یوازې د چکک په اچولو باندې روژه نه ماتېږي مننه ریحان صاحب بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني پوښتنه وکړئ خورې تاسو په سیاست سره مرسته عبد السلام مونږ کوو وعلیکم السلام مهرباني تاسو زحمت دي چې مونږ غواړو چې د میاشتنۍ مریضۍ په خاطر خوشي ګولۍ وخورو نو دې به ګناه نه وي ښه دا یوه پوښتنه بله پوښتنه خو نه لرئ نه بله پوښتنه نه لرم په مخه دې ښه اسلام علیکم سمه ده ریحان صاحب راځو د پروانې خور پوښتنې ته چونکې بحث لاړو همدغې برخې ته نو اوس زموږ لیدونکي به همدغه کې پوښتنه کوي غواړي ووایي چې خوشي ګولۍ وخورو خوشي ګولۍ څومره د دې دپاره جواز لري د شریعت له مخې ځکه دا څه نور تکلیفونه منفي عوارض هم لري مهرباني شریعت داسې نه وایي چې تاسې د مریضۍ د بندېدو دپاره حتمن لارې چارې ولټوم ځکه دا یو مریضي ده چې د الهو العالمین جل جلاله د طرفه په زنانو باندې دا راځي د حیض او د نفاس په نوم باندې یادیږي البته شریعت ممانعت نه کوي که څوک ګولۍ خوري او مریضي ور باندې بندوي چې روژه یې مکمل شي شریعت ممانعت نه کوي دا چې صحت ته څونه تاوان رسوي دا د خپل معالج ډاکټر نه پوښتنه که یې صحت ته تاوان رسوي نه دی خوري صحیح ده شریعت ممانعت نه کوي که چا وخوړلې روژه یې بالکل باقي ده دا ډېره غلطه خبره ده چې
یو څوک یو خزی ته وایي چې تا ګولۍ خوړلې ده او تا مریضي په زور بنده کړې ده ستا روژه نه کېږي. نه، اثر چې موجود نه وي روژه کېږي، او اثر په ګولۍ سره ختم شوی دی. که چا وخوړلې ګولۍ او مریضي ورباندې بنده کړله، کولی شي خپلو روژو ته ادامه ورکړي، خپلو منځونو ته ادامه ورکړي. دا چې صحت ته تاوان رسوي، شریعت په زور نه راوړي چې حتمندي وخوري، خو که څوک یې خوري وایې خوړلې روژه یې کېږي، روژه ته تاوان رسوي. مننه ریحان صاحب، بیا هم اړیکه درو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام استاد، سال ست خره خوشحاله اوسې، ته هم ستړی مشې، مهرباني پوښتنه وکړې. خدای دې ژوندې لره، ریحان صاحب ته مو احترامات وړاندې کوو. تاسو ته چې لږ دې زه پوښتنې لرم، هغه د روژه کې دغه نفل لمونځ کول که چېرته سهار کې خو کېږي، دا د غرمې لمونځ کې سنت چې دا څلور رکعته کور کې سړی وکړي، دغه سره بیا کولی شي نفل لمونځ کړي او فرض له جومات ته لاړ شي. دا نفل مخکې کېږي که وروسته؟ د دې سنتو نه کېږي. متاسفانه ستاسو اړیکه له موږ سره پرې شوه، خو بیا هم لومړۍ پوښتنه مو واخیستله. ریحان صاحب، د حمزه پوښتنه وې که چېرته نفل کوو او په نفل چې کله کور کې د ماسپخین سنت کوو، دا نفل هم ورسره ویل ته کولی شو چې فرض ته جومات ته لاړ شي، که نه په جومات کې هم بیا نفل او نفل وړاندې کېږي. نفل د سنتو نه مخکې وکړه، د سنتو د فرضو ترمنځ بیا نفل مه کوه، اگر چې جواز لري. خو ښه خبر دا ده چې وینه کې مخکې تینه په کور کې نفل کوه، بیا څلور رکعته سنت کوه، بیا جمعات ته فرض وته. بله، صحیح شوه. بیا چې دی هلته مونځ خلاص کړه، دوه رکعته سنت دې وکړل، تا ته اجازه ده نفل کې، نه کې کور کې که جمعات کې. خو نفل که هر کله کې د سنتو نه وړاندې کوه، مازیګر کې مخکې کې. خو که جمعه کور کې سنت تو کې، ریحان صاحب، بیا جمعات ته لاړ شي فرض، خو مجبور چې هلته تحیت المسجد وکړي نو کولی شي، که چېرته وکړه کولی شي. خو علما وایي چې افضله طریقه دا نه ده. بله، افضله طریقه څه کنه ده؟ چې د فرض او د سنتو ترمنځ په نفل جداوالی نه راولي. د هغه موضوع ده چې البرهان فی فقه النعمان په دې باندې ډیر تفصیلی بحث کړی دی. نو د دې لپاره ښه خبره دا ده چې سړی سنت په کور کې کوي، د هغې نه مخکې د نفل هم وکړي. که تحیت المسجد منځ پاتې شو، هغه دې بیا د فرض مانځه نه وروسته هم وکړي. کېږي تحیت الوضو، تحیت المسجد منځ دا نه ده چې حتما دې په هماغه ټایم کې وشي، وروسته دې نه کېږي، وروسته کېږي. نو سنت کړي د سنتو پسې د خپل درود شریف ویلو ته ادامه ورکړي چې تر څو پورې فرض کېږي. مننه ریحان صاحب، لنډې دمې وخت ورځو، دمې ته قدر مون لیدونکو، بیا هم لنډه دمه لرو، چېرته مزه له خپرونې سره پاتې شي. طلع النور المبين، نور خير المرسلين، نور امن وسلام، نور حق ويقين، سقه قدرمن لیدونکو، بیا هم خبرونې ته خرغلی. ریحان صاحب، راځو د شګوفې خور یو پوښتنه بله پاتې شوه. دوی د سترګو عملیات کړی، وویل چې کله لمونځ کوم، تراوې کوم، نو په ناسته کوم او سجده نه شم کولی، وایي دا لمونځ او تراوې مې څنګه کېږي؟ بالکل، په دې کې مشکل نشته. دی لمونځ چې سړی جوړ وي په ولاړه باندې به وکړي، او که مریض وي په ناسته به وکړي، او که سترګو تکلیف ولري لکه تاسو، نو سجده منع ده. باید ته سجده ونه لګې، چې ډاکټر هم درته وایي سجده مه لګوه، ته د خپل لمونځ په اشاره باندې کوه، مشکل نشته. ارزو اړیکه نیولې وه ریحان صاحب، پوښتنه دا وایي د څوارلس کال ورور مې دی، روژه پرې کېږي که نه؟ زه پوه نه یم، بلوغ ماته مهم دی، کال ما دپاره مهم نه دی. نښې څه دي؟ سړی چې بالغ، سړی په خپله ورباندې پوهېږي. خپل ورور نه دې پوښتنه وکړي چې بالغ دی که نه دی بالغ، ټلیفون دې وګوري، میسیجونه دې وګوري، د هلک حرکات څه کنه دې وګوري، ناسته ولاړه دې وګوري، کوژدو ودونو کې ګډا ته دې وګوري، پوښتنې ته دې وګوري چې مور نه واده غواړي که یې نه غواړي. دا ټول هغه علایم دي چې په دې کې سړی پوهېږي دا بالغ دی، بلوغ ته رسېدلی. زه فکر کوم چې د څوارلسو کلو هلک به ځکه بالغ وي چې دا ګرم غوړي چې خوري ډېر بې وخته خلک ټول بلوغ ته ورسېدل. نو ښه خبر دا ده که بالغ وي روژه دې ونیسي، که بالغ نه وي روژه پې مه نیسي، سخته ګناه ده. مننه ریحان صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. اسدالله، زموږ غږ اوري؟ اورم ورور، اورم. ستړی مشې، خپرونې ته مهرباني پوښتنه وکړه. ورور، اړیکه مې پوښتنه ومنه، دا غلطه د سوسیو پوسته ده کنه؟ غږ دې راځي، مهرباني. سمه ده، ستاسو پوښتنه موږ واخله. فکر کوم څو ورځې وړاندې مو دا پوښتنه کړې وه او له موږ نه پاتې شوې وه. ریحان صاحب، دې ورور څو ورځې وړاندې هم دغه پوښتنه کړې وه. دوی چېرته پوسته ده؟ په کوم غره کې؟ او هلته هدیره ده، په هدیره کې دوی پوسته ده. نو دوی وایي چې دلته موږ لمونځ کوو، نو لمونځ ته چېرته لاړ شو؟ لمونځ هم کېږي هدیره کې، خو لمونځ نه کېږي. او زه فکر نه کوم چې پوسته یې د هدیرې په منځ کې.
اتمن به غاړی ته، نو چې غاړی ته التل مونږ کیږي به مشکل نشته. یعنی کپادیره کې مونږ وای مونږ نکیږي سړی ته مستقیم سړی ته قبر مخې ته وي، خو کېدای شي زړه زړه قبر نه بکړي، غاړی ته بل طرف ته سړی مونږ کولای شي. او که چیرته بیا هم داسې و چې په یو څنډه کې ودلته پخواني قبرونه، د هغې باوجود هم په دې پوسته کې مونږ کیږي خپل مانځه ته ادامه ورکړي. مننه. ارزو بله پوښتنه دا و، ریحان صاحب، مور مې مریض ده، ډاکټران ورته وایي چې خپل بچیان بند کا، نقص درته کوي، څه وکړي؟ شرط تر کومه حده اجازه ورکړي؟ چې مریض وي تکلیف ولري خو بچي بندولی شي. خو زه به شاید هغه د هغې صحت مهم دی، د هغې ژوند مهم دی. ځینې ښځې داسې وي ځوانې جانې وي خو ډاکټر ورته توصیه نه کوي د اولاد د راوړلو، تکلیف لري. نو چې ستا مور هم تکلیف لري، مریضه ده، نه دې راوړي اولاد. خوشاله اړیکه نیولې وال ننګرهار، ریحان صاحب، پوښتنه دا وي د لمانځه لپاره نیت کول په ژبه ضروري دي او که نه؟ استحبابي موضوع ده، تل دپاره مونږ ویلي دي، بجای د دې چې یو ضروري پوښتنه سړی وکړي، دا غیر ضروري پوښتنه ده. او بیا دی وایي چې پیغمبر علیه السلام په ژبه ویلی که نه دی ویلی؟ پیغمبر علیه السلام او صحابه کرام چې و زمونږ او د هغوی تر منځ د ځمکې او د آسمان فرق دی. دا خو ډېر کم عقل خلک ځینې چې وایي چې پیغمبر زما غوندې و، صحابي زما غوندې و. هېڅکله مونږ د صحابه و د خپو خاورو ته، د هغې د اس د خپو خاورو ته، د هغې د مرکب د خپو خاورو ته نه شو رسېدلی. هغې چې به د کوره ووتل، د مانځه په نیت به روان شو، هېڅ اراده به یې بله په زړه کې نه وه. ته چې د کوره راوځي، جومات ته ځي، 1500 وسوسې دي. هره ورځ ته دا مولیان وګورې، د منځونو کې ولې غلطېږي؟ خو وسوسې ورته لوېږي. اوس په دې روژه کې چې امام غلطېږي، ایله سرسایه پکې شماري. نو فلهذا صحابه داسې نه و. هغې که په ژبه نیت نه ویلې، قلبي نیت یې مهم و. او قلبی نیت چې دا مهم دی، په ژبه باندې ویلی استحبابي موضوع ده. که چا ویلی ثواب کیږي، که بیا نه ویلی پروا نه کوي، مونځ کیږي. دینه ولې جنگ جوړوي؟ دینه ولې جدل جوړوي؟ ځینې مولا نور په تقریر نه پوهېږي، د جمعې په ورځ دا اختلافي مسایل راواخلي او ته بری پوګه باندې خې خلکو ته وایي دا بدعت دی او دا بدعت دی، دا بدعت ته پخپله بدعت دی، ځکه ته بدعت کې. نو ګرانه وروره، چې پوښتنه دې کړې ده په ژبه باندې، د نیت ویل مستحب دی، صحیح شو؟ او په زړه کې فرض دی، سنت دی. چې په زړه کې نیت راغی، په ژبه باندې ضرور نه دی. خو که چا په ژبه ویلي، ګناه نه ده کړی، د ثواب کار یې کړی، جنګ دې مه جوړوئ. مننه ریحان صاحب، بیا هم اړیکه درو. السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام. لکه په تیزه خبرې وکړي، ته مهرباني پوښتنه وکړي. غږ دې نه راځي خورې، لکه په تیزه خبرې وکړي، مهرباني. دا د اړیکه له موږ سره پرېښوه. ریحان صاحب، مهمه پوښتنه هغه ده چې یو ورور رالېږلې ده، ډېری خلک بیا دې ته لارې هم جوړوي چې ولا دا خو په نسوارو باندې روژه نه ماتېږي. څنګه دې په نسوارو دغه روژه ماتېدل تر کومه حده؟ څوک وایي چې نه ماتېږي؟ پخوا به یوازې دا دروغ په دې چرسیانو کې مشهور و. خلکو به ویلې دا څوک چې چرس کې دا خلک دروغ وایي. اوس نسواریان هم ورسره شروع وکړله د ځان نه. یو خو نسواره چې وایي غاښونه هم خپل زیړې کړي دي، د خولې نه هم بوی ځي، د وښکیو نه هم زیړې اوبه را روانې دي، د ډېر خیر نه محروم استی، ځان هم په نسوارو باندې لیونی که خلک مسواک په جب کې ګرځي، خلک تسبیح، تاسو نسوار په جب کې ګرځي، ماښام چې روژه ماتې کوي، خلک مانځه پسې ګرځي، تاسو نسوارو پسې منډې وهي. فلهذا ضروري دا ده چې په نسوارو باندې روژه ماتېږي. هر چا چې په روژه کې نسوار واچول، د دې روژه ورسره ماته ده. او تنها دا نه چې په ده باندې قضا ده، بلکې کفاره هم ورباندې لازمه ده. هر ملا چې وایي چې په دې باندې روژه نه ماتېږي، دا د ځانه لګیا دی، ځکه نسواري سړي ته نسوار ډوډۍ مه ورکوه، نسوار ورته ورکوه، چورتې مور باندې خټه نه دی. دا نسوار پرېږدی، دا ضرور نه دی چې تاسو دا نسوار اچوئ. دا نشه راولي که مونږ ووایو چې حرام نه دي، بیا هم ګناه لري. نو فلهذا روژه ورباندې ماتېږي او لږ ګزاره کوئ. اوس دلته چرسیان هم د ځانه مفتیان جوړ کړي، دلته پوډریان په دا سړک باندې ناست دي، دولت خاص هم نشته دی چې را ویني. دا اوس د راتلم شمشاد تلویزیون ته دلته په سر څادرونه اچولي، دلته پوډرس کې د پولیسو رینجر ورباندې تېرېږي، ځان ته پکې ټیپ چالان کړی، چا څڼې اوږدې پرېښي، چا څڼې لنډې پرېښي دي. زه حیران دی خلکو ته یم چې ولې دوی داسې کوي. د پوډریانو مخه نشي نیولی، د چرسیانو مخه نشي نیولی، د نسواریانو مخه نشي نیولی، د سګرټانو مخه نشي نیولی. دی چا نو بیا ناست چې تاسو بیا دا رینجرې چېشته کروئ، بیا دا دولت چېشته کوئ، بیا دا حکومت د څه شي دپاره کوئ؟ که حکومت کوي صحیح حکومت وکړي، ځانه ډوډۍ خواره مه جوړوي. ضروري خبره دا ده چې سړی باید د روژې احترام ولري. د روژې احترام په دې کې دی چې څنګه ډوډۍ نه خوري، دغسې به نسوار نه اچوي، څنګه چې اوبه نه څکي، چای نه څکي، داسې به دروغ نه وي، غیبت به نه کوي. په نسوار روژه ماتېږي. هر چا چې درته ویلي، دا یوه خیالي خبره ده. یوه خیالي خبره آخري پوښتنه د ارزو هغه دا وه چې مېړه که د ښځې سره جنګ وکړي په روژه کې او دغه یو بل ته کنځا وکړي، روژه څومره زیانمنه کیږي؟ روژه خو زیانمنه کیږي طبعا قربانی، ځکه کنځا کول چې دی دا حرام دی، دا د منافق علامه ده. روژه یې قربانی خرابیږي نه، خو یو څه روژې ته او ثواب ته قربانی تاوان رسیږي. یو جانب باید صبر وکړي. او ښه خبره دا ده چې ښځې صبر وکړي یا میړه صبر وکړي، جنگ جدل کنځا دی نه کوي. مننه ریحان صاحب، دا چې د خپرونې د پای شوې دي. له تاسو مننه، کور مو ودان. خوشحاله اوسئ سیرت صاحب. د شمشاد نړیوال راډیو تلویزیون قدرمن لیدونکو، زموږ د خپرونې وخت هم دومره و. تر بیا چې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو، تر هغې مو په لوی او مهربان رب سپارم. روغ جوړ، خوشحاله اوسئ.